یو سړی هغه خزا ډیره ظالمه او بد کردار وا نو هغه به یو زیارت لاتلا اول ته به دا دعا کولا چې خدا زما دا خاون په دواړو سترګو ړوند په ټپ ړوند ولی چې زه څه کوم چې دی نه ویني زیارت ته وی بابا زما دا میړه ړوند خاون به ته تپوس کولو چې ښځې ته چرته ځې چې دغه زیارت لزما او دعا کوم چې خدای زما میړه له ډېر مال دولت ورکې او ډېرې داسې کې او داسې کې یو ورځ دا خاون ورپسې پټ پټ تللی دی او د زیارت د پاسه چې کوم غلاف ورېدلی دی که نه بیا د هغه غلاف لاندې هغه قبر سره ملاس دی چې دا ښځه ورغلې ده وې زیارته بابا هغه ورته ویل ځکه لاندې خاون پروت و که نه ویل وی ویل نن خدای آواز هم راکو ویل زما دا خاون په ټپ ړوند کا په دواړو سترګو ورته وی چې کور کې دې زیړه غوا شته وی چې اوشته وی هغه حلاله کا او درې ورځې د هغې غوښه په میړه وخوروه نو په دواړو سترګو به ړوند شي دا واپس کور ته راغلې ده چې څه ساعت پسې ورپسې خاوند هم راغلی دی ښځې څنګه چل دی ویل سړیه دا چاړه والا دا غوا زره لاله کړه ویل ولې وی نن خو هغه زیارت را سره خبرې م وکړې اوس ښځې ته دا څه پته ده چې زیارت سره هم دی پروت و دا هغې ته څه پته ده زما په خپل خیال چې د خندانه زیات دې خبرې ته سوچ وکړي بیا به پې پوهېږئ نه وکه حلاله کړه غوا حلاله کړه چلاله کړه درې یو ډمبه ورځ باندې چې په خاوند غوخه وخوړه وی خزي زما د سترګو ته خو ستیاره تیار کی په دویمه ورځ چې غوخه وخوړه وی خزي دا تیاره خو زیاته شوه وی بس دا خو دې غوخه در باندې اثر وکړو امید دی چې خدای به مونږه خکې چې په دریمه ورځ په غوخه وخوړه سړی په سترګو لاس کې خو وی خزی ایس را تنخ کر وی چه خواه بس رونج خدای دی دا زیارت وی دادی چی چل گو وی چه بس رونج با دا نور کار خواهت ما خو خزی بس داسی با حکم چه دی دروازه که بناستیم و چرگان مرگان بشرم پا دی که سوک سڑه را غلی دی کور تا دی ور تیل چه رازه سڑه پا ٹپورون دی چې کش کش دې سړی اورېدلې دي کوته کې ورته را پرېښې دی چې په دازې سړی والی دی په ټکې مړ دی ښځې ورته ویل دا دې څه وکړه بیړه دې غر کشه دا خو دی کولنګي چرګ مړ چرګانې ډېرو په کور چې څه ساعت تېر شوی دی دویم سړی راغلی بیا دې سړی په کوتک والی وی دا دې څه وکړه ظالمه دا خو دی هغه انګرېز دی چرګ مړ مړه ها ها چې په دې کې سلور برابر چې سلور برابر کړه خاون ورته سترګې پرانیستې دي او ښځې ته وایي چې زه خو جګ جوړې ما تا دې دپاره زیارت ته تللی او دواګانې دې کولې چې خدای زما میړه ړوندکي چې ستا څه خوښوي چې هغه کوي زه اوس د هر څه خاونده ستا سر وخوري خو دا مړي اوس لرې که چې پې هم نه نیسي څو سړی راغوښتی دی په سل روپۍ چې دا مړی یو صدا یو او سیند کې وغورځوه چې هغه یې وړی سیند کې غورځولی چې راغلی چې سل روپۍ راکړه مړی مې یوړ ویل هغه خو بیا راغی هغه مړی دا دی پروت دی بلې ورته دروازې ته کړی چې هغه یې اوچت کړی وړی دی چې بیا راغلی وی هغه خو بیا راغی ظالمه بلې ور څلور واړی چې پې لیږلي دي اخیری چې لیږلی دی ویلکه چې دا ځل در نه را نشي ګوره سمې غورځوه سیند ته چې د سیند په غاړه یې دا مړی غورځولی دی چې ګوري یو سړی ناست دی د سیند په غاړه جامې مینځي وایي ویل ته بیا لا راوتې جامې مینځي هغه یې مړ کړی چې داسې په غاړه روان دی یو ماهیګیر روان دی میان نیستي وایي ویل اوس میان هم نسي هغه یې مړ کړی بل یو غوتمارو په دریاب کې میانو پسې غوتې والی پاغې ورټوپ کړی ویلا سر دې مرو چت کو
ایم مر کړی دی. بیا راغی سړی ته وی چې رور اوس می سمه صفایا وکا جامې وینځلې مړې را بغاړې تراوت بیا می ور وغورځولو مړ می کو بیا مایګیر په شکل کې راوت بیا می مړ کو بیا د غوتمار په شکل کې بیا سر نیغ نیغ کولو دی خو راتلو بیا می مړ کړو سړی ولا سل روپیا ورک کلګ مقل لری او سوچ لری نو دینه به اندازو لګوي چې په مونږ هغه د خزي کار شوی دی او داغه سړی کار شوی دی. خدای میړه می پټه پوړون کی او میړه یې سره ور سره فراډ کو او جوړ سترګې ړندې کړې ار سېلی دی ول د سوینم نه تاسو باندې هغه چل. یو سړی په خر به سره چلولا پټولا نو ملغلره بیا مونتا چې ملغلره بیا مونتا نو ولکی وینزلا ناتی اولی تا او غرزی داو لارو بویو دیوس سرسام شو اوی چه پاکی نپلی تا خوا پاکی نپلی تا خوا کز خبروی چه دا بو برا نوڑی ما بادو وینزلی نوی کور تراغی مور بچی اتسا چل ده وی مور پاکی نا پلی تا خوا مور والا ڈاکٹر راوستا چه دیالک بانده چه چل ده ڈاکٹر والا علاج ملاج سوکو دا خبر ایتی نا هیر اکڑا مور والا پیسی ورکولی چوکی گی وی سل روپای آگه وی دا پنزوس والا پنزوس ببیا درک وی الزا سل ببیا پورا راکی چې ډاکټر زه تلاړو نو دی مور دې زوی ته وای چې بچی دا په تاسو چلو ویل ولی بیا تا چې وی چې پاکی نه پلی ته خوا بیا ور یاد شو چې بیا ور یاد شو الګ بیا چغې کړې چې پاکی نه پلی ته خوا پاکی نه پلی ته مور هم سرسام شو ول تپوس نه تپوس خو تپوس نه تپوس خو ډاکټر پسې سړی راغی چې راشه مریضان خو د یو نه دوه شو ډاکټر چې راغی چې وی کته چې دا خو د یو علاج مې کوله مور یم الټه پکې مې هغه زما پنځوس روپۍ را کورې عام لاړې ډاکټر چې دوی ته وکتو عام سرسام شو ویل سلو نه پنځوس خېوې.